پوه شوې دا ورو سوال کړی دی چې یو سړی سجده ولګوي او په سجده کې بیا د یعنی د بدن سزې ګریږي او دی وګرئ لاس اوچت کړي نو دې سره د ده د لمونځ او سجده باطلېږي او که نه الجواب اول دا خبره یاده کړئ چې سجده په 7 اندامونو باندې لګول دا واجب دي حدیث ته صحیح بخاري او صحیح مسلم دی عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده امرت ان اسجد على 7 اعظم ما ته دا امر کړی شوی دی چې زه په 7 اندامونو باندې سجده ولګوم تندې پوزه د دواړه یو شو او 2 لاسونه او زنګونان 2 او 2 خپې د خپو د ګوتو د سرو دا ټول وشو نو دا واجب دی چې ته به سجده په دې باندې لګې الا که په دې کې یو اندام داسې چې هغه زخمي او سړی معذور هغه جدا خبره استثنائي حالات خو عامو حالاتو کې د 7 اندامونه په سجده کې په ځمکه باندې لګول دا واجب دي دې نه بغیر سجده نه شي کېږي او چې اوس یو سړی د سجدې ولګوله یعنې سجدې یو پیر په دې 7 اندامونو لګول لازم دي ویې لګوله سجده په دې 7 اندامونو او څه وخت دپاره پکې یو اندام اوچت کړو لکه څنګه چې ارور وي چې اوس بدن کې یو ځای ګرېږي او ده لاس ښی لاس راواغېست ځان یې به وغړوي داسې نو ده څه وخته پورې 7 اندامونو سجده نه ده لګولې که نه خو لګولې ده یو وخت کې لګولې ده چې ویې لګولې نو سجدې څه ده وشوه چې ویې لګولې نو سجدې وشوه ښه که چېرته پوره سجده کې ده چل کړی چې یو اندام پکې بری بیا ونه شوه لکه بعض ملګري راته تپوس کوي بعض کسان چې سجدې له لاړ شي د خپې اوچتې کړي د خپو د ګوتې چې ده نه لګوي په دې ځمکه باندې د هغې هم دا جواب ده که چېرته د سجده د اول نه د اخره پورې د خپې اوچتې کړي نو سجده وشو نه ده شوي ښه د خپې لګولې په ځمکه او په منځ کې به کې اوچته کړه خپې اوچته کړه سجده وشوه وشوه ولې وشوه ځکه چې یو پیر پوره سجده هغه کړې ده اگر که د اوچتول مناسب نه و الا سړی دومره مجبوره شو چې یعنې بدن یو ځای ګرېږي او بغیر د هغې نه ګزاره نه کېږي کله داسې ماشي داسې نه چې معمولي یو ځای دغه شو بل ته یو ځای شروع کړي که نه کله سړی صبر کوي ته الله ته په سجده باندې پروت وي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې کله یو سړی سجدې له لاړ شي او د سجدې نه سر راوچت کړي ډېره سجده مثال کې په کاڼو کې او په شګو کې ولګول په دې تندي باندې دا څه ولګي دوکاڼي یا خاوره دا مانځه کې مه لرې کوه ځکه چې مونځ څه غواړي عاجزي خشوع چې ته الله ته عاجزه یې ستا بدن په سکون په اطمینان او دا چې دا ځای کله ګرې او کله دا ځای ګرې او بس پکې له په مانځه کې او دا د الله نه حیا پکار او دا بس پکې له منډه کله په یو خوا کېږي او کله په بله کله په یو خوا کېږي او کله په بله او څوک ټوپۍ پورې ونښلي او څوک په ګړۍ پورې ونښلي او څوک مخې ته ګوري او څوک ښي ته او ګس ته او یو ته او بل دا ټولې طریقې غلطې دي مانځه کې چې ولاړې نو په خشوع په اطمینان په سکون سره به ولاړې بهرحال جواب یې دغه دی که چېرته سجدې په 7 اندامونو لګولي نو سجدې شوې ده والله اعلم